تاسو دا ویډیو وګورئ ول. زمونږ وطن ډیر ښایسته دی خو مشکلات هم ډیر دی. موږ باید خپل وطن جوړ کړو. ویډیو مو کتله. دغه ویډیوګانې ډېر زیاته په اسانه سره په ویو 3 باندې جوړیږي. بالکل فری درته دا ټولز درکومه. طریقه کار ډېره زیاته اسانه ده. که چیرته تاسو داسې ویډیوګانې جوړ کړئ په یوټیوب باندې تاسو اپلوډ کړئ او تاسو ولاګونه جوړ کړئ او پښتو په انګلیش په اردو زبانو کې، نو ډېره زیاته به په یوټیوب نه او فیسبوک نه به ډېره زیاته پیسې وګټئ. طریقه کار ډېره زیاته اسانه دی. که چیرته تاسو غواړئ داسې ویډیوګانې جوړ کړئ نو زه درته بالکل فری ټول درکومه. دغه ټول استعمال کړئ. هغې نه بعد چې تاسو دا ویډیوګانې جوړولو سره تاسو پیسې ورنه ګټلی شئ یوټیوب نه بالکل فری کې. نو طریقه کار ډېره زیاته اسانه دی. دې نه بعد چې تاسو داسې کار وکړئ لاړ شو دغه ویډیو مکمل طریقه درته وښیم. که چیرته زموږ یوټیوب چینل ته نوی راغلی همدا اوس سبسکرایب کوه، لایک کوه. داسې ویډیوګانې که تاسو غواړئ نو کمنټ وکړئ. انشاءالله تاسو لپاره زه AI کې به تاسو ته مکمل ویډیوګانې تاسو ته جوړوم. کوشش وکړئ اول زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او داسې ویډیوګانو لپاره انشاءالله تاسو انتظار وباسئ. زه به تاسو ته همداسې ویډیوګانې جوړوم. اوس راځو دغه ویډیو تر پایه پورې جوړو او څنګه دا جوړیږي او مکمل طریقه کار یې په دې ویډیو کې شته دی. سلامونه مې قبول کړئ. یو ځل بیا راځو خپل ویډیو ته او داسې کار به وکړئ دوستانو. کروم به خلاص کړئ. کروم براوزر به تاسو خلاص کړئ. دلته به تاسو په سرچ کې ولیکئ جیمینای. زه چې څنګه لیکم هماغه شان به تاسو ولیکئ. دغه شی به تاسو په لومړنۍ سر کې به تاسو دا ولیکئ. کله چې تاسو دا ولیکئ نو لاندې به راشئ. لاندې به دلته تاسو لیکلي جیمینای بزنس ګوګل جیمینای صحیح ده. په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. کله چې په دې باندې تاسو دوستانو کلیک کړئ نو تاسو به لږ ویټ وکړئ تر څو چې زموږ دغه هغه چې دی خلاص شي. اوس به راشو دغه ویب سایټ سره یعنی ایمیل سره موږ به ایډ کړو. دلته به تاسو ته یو ایمیل راشي. ایمیل به تاسو ایډ کړئ. په دې سینه باندې به تاسو کلیک کړئ. صحیح ده. دا به تاسو لاګین کړئ خپل ایمیل سره. کله چې تاسو دا ایمیل سره لاګین کړئ نو داسې په کار وکړئ مخکې به لاړ شئ او دلته دا ایمیل ته کوډ لاړو. ډېره بخښنې سره ته پوهېږم چې چېرته لاړو. خیر کوډ ځي صحیح ده. بعضو کې ځي بعضو کې نه ځي خو ما سره دلته پیډ وي پی ان دی. کیدای شي همدې وجې وي. ایمیل ته به تللی وي که نه زه به ایمیل چینج کړم. خیر زه اول وګورم که ما ته دلته ایمیل راغلی نه دی راغلی کوډ همدې ته به راغلی. ښه زه یې وګورم چک کومه. ښه همدې ته به راغلی انشاءالله. کیدای شي همدا وي. دا به زه کاپي کړم هلته به پیسټ کړم. صحیح ده. که وایي مې نړه دا ده که وایي نه مې نړه بیا به ګورو څه وایي. خو وایي مې نړه صحیح ده. اوس به داسې کار وکړو دوستانو مخکې به لاړ شو. صحیح ده. دا خو لاګین شوه. لاګین نه بعد چې دوستانو دې کې تاسو داسې کولی شئ رنګارنګ تاسو ویډیوګانې جوړولی شئ د یوټیوب لپاره د فیسبوک لپاره بالکل فری دلته ویډیوګانې جوړیږي. هغه ملګري چې غواړي چې یوټیوب لانګ ویډیو باندې کار وکړي یعنې غټ غټ ویډیوګانې جوړ کړي 8 ثانیې ویډیو دا جوړوي درته په اسانه سره بیا تاسو بیا یوټیوب او فیسبوک کې پوسټ کړئ. صرف دا ما سره لاګین شئ. زه به تاسو ته مکمل طریقه ښیم چې مکمل تاسو ګایډ کوم. خو لږ به ورته انتظار وکړئ. دا دومره وخت نه اخلي خو نه پوهېږم چې ولې وخت یې واخیست. خو د که داسې وي نو له سر له به لاړ شم بېرته به زه هماغه څه چې مې لیکلي وو هماغه زه تاسو ته بیا یو ځل بیا طریقه وښیم. هماغه شان به تاسو وکړئ. صحیح ده. ښه په دې باندې به کلیک کړم. هغه ایمیل به زه ریموف کړم. بل ایمیل به پکې دننه کړم چې ما ته بیا بېرته کوډ راشي سر نه. زه خلاص شوم ما سره. صحیح ده. دغه طریقه تاسو ته همداسې ویب سایټ خلاصېږي. صحیح ده. ما خو داسې دوباره هغه کوو. خیر ښه دې کې به داسې کوئ دوستانو. دا بالکل فری درته جوړوي. دلته به تاسو داسې کوئ اګزامپل زه چې ورته لیکم زه داسې لیکم. ګورئ ښه تاسو صرف وګورئ. خیر دا لاړ شي. زه پکې بل ځای ته لاړم. ښه دوستانو دلته به تاسې په انګلیش کې لیکئ که پښتو کې لیکئ. اول به چیټ جی پی ټي باندې به تاسو چې لیکئ. دا یو میاشت لپاره ده. ما ته وګوره 26 ورځې پاتې دي لا چې زه پکې هغه وکړم. صحیح ده. نو تاسو به داسې کوئ او دلته به تاسو خپله چې څه هغه وي که نه تاسو به لیکئ. اول خو دا 3 لاین ته راشئ. 3 لاین کې به که چېرته غټ سایز غواړئ نو دلته به ډیسکټاپ ووهئ. ډیسکټاپ باندې کلیک کړئ او ستاسو د اسکرین چې دی غټ شي. ما اوس غټ کړی دی که موبایل سایز ته کړم موبایل سایز هم کېږي. صحیح ده. خو زه دې کې لاس نه وهم بېرته زه راځم په دې لیکنه باندې به کلیک کړم. صحیح ده. زه به دلته تاسو ته داسې شی ولیکم چې یو سړی دی په افغانستان کې او یو مارکیټ کې خبرې کوي. داسې یو شی به ولیکئ. اول به چیټ جی پي ټي باندې ولیکئ
او چیټ جی پی ټي به تاسو ته یو پرام ولیکي صحیح ده چیټ جی پی ټي باندې به پرام څنګه لیکو د دې په اړه داسې کوئ د ګوره ښه په پښتو کې داسې ولیکئ په پښتو کې ولیکم داسې لکه یو سړی افغانستان یو مارکیټ کې روان دی خبرې کوي زه ورته پرام جوړ که صحیح ده داسې به تاسو ولیکئ او تاسو دا به چیټ جی پي ټي به تاسو ته پرام ولیکي صحیح ده ښه دا پرام یې موږ ته جوړ کړو ګورئ دغه پرام به داسې کاپي کړه اخر نه واخله تر اول نه واخله تر اخره پورې صحیح شو راواخلئ دلته به پیسټ کړئ ښه دلته به پیسټ کړئ ګوره ښه داسې به پیسټ کړئ دلته دوه ټکي نه دي دا وګوره دا په دې باندې ټولز باندې چې کلیک کړئ دلته ګوره ښه دلته لیکلي کریټ ویډیو ویت اخرنۍ باندې به کلیک کړئ صحیح شو کله چې په دې باندې کلیک کړه په دې نیکسټ باندې به کلیک کړه سبمیټ باندې ګوره ښه دا به ویډیو په 2 سیکنډ کې موږ ته تیار کړي کله چې ویډیو تیاره شوه نو تاسې کولی شئ دغه ویډیو ډاونلوډ کړئ په فیسبوک یوټیوب او غټ بلاکونه جوړ کړئ او په اسانه سره پښتو کې جوړوئ اسانه ده او که زما ریکمنډ دا ده چې په انګلیش کې جوړ کړئ او په انګلیش کې پیسې زیاتې ورکړئ او بل دا چې انګلیش ویډیوګانې وایرل کېږي او پښتو کې که جوړوئ پښتو کې هم جوړولی شئ لږ وخت نه بعد تاسو ته به دا ویډیو تیاره شي صحیح ده لږ به انتظار وباسئ او دغه ویډیو به جوړه شي که چیرته تاسو داسې ویډیوګانې فري ټولسونه غواړئ نو ما ته کمنټ وکړئ زه به تاسو ته بلکل فري جوړ کړم او تاسو ته به راځم کم په یوټیوب کې او زموږ د اکاونټ که تاسو فالو کړی نه ځان سره فالو کړئ او سبسکرایب کړئ انشاءالله زه تاسو ته هر ورځ ویډیو انشاءالله جوړوم زموږ ته کمنټ نه راځي نو همدې وجه یې چې موږ تاسو ته ویډیوګانې نه پوسټ کوو او زموږ د چینل مونیټایز هم نه دی هیله کوم ویډیو تر اخر پورې ګورئ انشاءالله زه به تاسو سره همیشه داسې ویډیوګانې کوم جوړوم صحیح شو زموږ ویډیو اوس تیاره ده صحیح ده ویډیو تیاره شوه جنریټ ویډیو دا اوس موږ ته دا مکمله تیاره شوه سره پاتې ده زه تاسو ته پلی کړم او ویې ګورم چې آیا دا ویډیو موږ ته صحیح جوړ کړی دی که نه لږ به تاسو صبر وکړئ ښه یو سیکنډ دغه ویډیو موږ ته تیاره ده ویډیو تر اخره ګورئ دا فری ټولسونه چې دي په اسانه نه راځي دا ټول په پیسو باندې خرڅېږي او دغه سړی دغه کاکا وګوره انار خرڅېږي څه خرڅوي دا ویډیو زه پلی دا څه بیا دي دا 500 افغانۍ دي کمولی شئ دا څه بیا ښه داسې ویډیوګانې تاسو اوس نور هم جوړولی شئ یوازې تاسو پرام جوړ کړئ ما خو هم تاسو ته طریقه وښودله نو دغه ویډیو اوس راواخلئ ډاونلوډ کړئ ډاونلوډ کول ډېر اسانه دي په دې ډاونلوډ باندې کلیک کړئ دلته ډاونلوډ راځي ګورئ یس ډاونلوډ باندې کلیک کړئ ستاسو ویډیو چې دی ډاونلوډ شو ګورئ اوپن اوس ګیلري ته لاړله که چیرې تاسو ویډیوګانې جوړول غواړئ دا ډېره زیاته اسانه ټولس دی نو استفاده ورنه وکړئ یو دېرش ورځو کې تاسو بل هر شیان جوړولی شئ او که چیرته تاسو اوس هم نه پوهېږئ نو بیا یو ځل بیا وګورئ انشاءالله پوه به شئ دغه ویډیوګانې ډېره زیاته اسانه دي ګوره ښه زه تاسو ته پلی هم کم ځکه چې دا زما اوریجنل ویډیو دی انشاءالله په اسانه سره داسې ویډیوګانې جوړولی شئ ګورئ ښه دا څه بیا دي دا 500 افغانۍ دي کمولی شئ که تاسو په پرام لږ صحیح لیکئ صحیح ده ما خو پرام داسې لږ صحیح ونه لیکه نو که چیرې تاسو دا پرام صحیح ولیکئ او په ویډیو هغه کې جوړ کړئ په کپکټ کې نو ډېره زیاته په اسانه سره بیا تاسې کولی شئ او همدغه ویډیو چې دی په یوټیوب کې پوسټ کړئ او په پښتو کې جوړوئ که انګلیش کې جوړوئ نو ستاسو خوښه دی خو زه درته وایم چې انګلیش کې جوړ کړئ انګلیش کې ښه وایي او تاسو ته ډېره زیاته ښه راځي ګورئ دا اوس ایډیټینګ پکې وکړئ بیا ډایرکټ پکې یوټیوب کې جي کړئ که چېرته ویډیو هم خوښ شي ځان سره فیوریټ کړئ لایک کړئ نورو ملګرو سره هم شیر کړئ ډېره مننه